دا قیامت دے که معراج دے او که ورځ د کربلا دی دا شګو کې سری وینې که ګلونه د لالا سر خمار زهرو کې ګډ دی ترېنه ډکه ده پیالا څه په جوش ورته روان دی د مینو سر بالا ولې خپل عشق ته اچې د سکروټو کټمالا چاته وې ګلاب بچې دی درنه غواړم حلالا چاته اور صلیب او دار کې هم خمار شي هم مثال چانه سم چاله ګلونا ژوند حسن او کمال نن باچا د یزیدانو در روان دی اے جانانا شان د مینې درته ښایي توان د دې خاورې بېتوانه ټول جهان تیاره کې رپي یو بسرې زیر وخانه ګوره سترګې یې ځلیږي څه په نوي لور مستانه ستا منصور ورته پسخیږي ستا عیسا ورته حیرانه دا د دوی د اور لمبې دی که د نور ستوري روښانه یو ګلاب ځان له روان دی تک تور سوي بیابان کې یو سپینه شمه خاندي د دې قهر په طوفان کې ولې کوم خواته روانې اے حسینا ولې ولې کربلا نه ده بلا ده په دې شګو کې څه ګورې ولې غم دې لا خیسته کړې پستې ښکلې سترګې تورې زور او زر اقبال او بخت دې هم هما ده همې سورې یزید خان نن د جهان دی انسان وږې او کمزورې د انسان د شان مثال ښیي د خرشوي روح غلام ته د سبا د سترګو نور ښیي د دې جمی تور ماښام ته بره مه ګوره حسینا نن ستا خدای دی ستا جانان نه مدد کوي نه پره کوي ستا دې وخت د امتحان ستا اختیار او تقدیر یو شو په دې ورځ په دې مکان ستا د مینې مستي ګوري زور دې ګوري د ایمان اے د سرو ګلابو څانګې نن ماښام دی د خزان دا کافرې شګې تږې ستا د وینو په ارمان زور زده ما جانانا ساقي لرې میخانه کړه د سرور او سور خمار مې تاله ډکه پیمانه کړه اے زما غمګینه یاره غم د مینې د عیسا نوم نشانې مرګي ورک کړل وخت یې ورکه کړه قصه چې د سر سره پیدا شي مستي حسن ارمانونه سرور زر قسمه مستي شي خمار زر رنګه نشه ګوره ګوره اے حسینا ګوره دغه دی عیسا دغه مس ملنګ منصور او ابراهیم د رب اشنا یو پدار یو د اور منځ کې حسن اول د دلبر بے گناہ یو په صلیب شو د ازغو تاج په سر ستا د پاره اے حسینا دغه سپین تیر د شمر هم ایمان دی هم نرتوب دی هم قسمت دی هم باور اے د مینې بل مشاله رڼا راغله د سحر دا د قهر طوفان راغې که یزید سره لښکر ګوره ګوره پاکه ربا عجیبه میدان د جنګ دی یو خوا زور تورې صفونه بل خوا تش د حسین ننګ دی یو خوا زور غرور او حرس قد په قد او سنگ په سنگ دی بل خوا یو مین ایمان دی مستانه او په غرزنګ دی ربه وګوره فرعون نن بیا موسی سره په جنګ دی عجیبه شین زمری دی هم باچا دی هم ملنګ دی یو خوا سترګې دي د کاڼو هر ضمیر خوړلې زنګ دی یو خوا وکې خوار ټولې دی مري د تن دی په سا تنګ دی د هر یو نظر کې ګوره نرتوب څه چې لیونتوب دی د ادم د شان کیسه ده کلک یقین د سړیتوب دی ټول جهان تیار کې رپي دوی د نور لیدلې خوب دی جنگ په تاج کې نه په تخت جنگ په حق د سړیتوب دی دا بهرور و فرعون ماست دی په یو مست ببر حیوان یخ بې رحمه چمچمار چی شوی په ډیران مري د تندې وهیلتې وړوکي وړوکي ماشومان چار چاپېره کې ولاړ دي قطارونه لښکریان یو یو ګل د تندې رجي د رسول د ګلستان او یزید ولاړ دی اوري دا سلګی او حیو سوران دا بلا د کربلا نیم لیوه او نیم شیطان په دنیا کې دي تیر شوي ډېر بې رحمه بلاګان داسې ظلم نه دی شوی نه به وشي په جهان د چینې په غاړه مړ شو ټول وطن دې ماشومان اخر چیغه کړه حسین نر بچې زه د حیدر یم سکه نن یم اوږې تږې زه په اصل شیر ببر یم راشه وګوره فرعونه د حیدر د مینې اور لږ را ودانګه میدان ته چې ښکاره کړم سره زور خو یزید ته شاته پټ شو چار چاپېره جنګ شورو شو کربلا په وینو رنګ شوه بیابان ډک له نارو شو دا د نسرو او د زرو جنګ خو نه وي قتل عام وي په لکها په زرو خرڅ د خپل حرص هر یو غلام وي
د حسین ملګری واړه په نرتوب کې هیدریو خو سیلاب د تورو ډوب کړل که سل ځله زمریو و اے حسینا زمون وینا تل د خدای ده بهیدلې ستا نیکه او بابا دواړو سو سو ځله بیولې اور بسور دے بچیا چی پاکیگی پی فولاد دے شہید بھی نمستیگی تل پتورا دے جلاد تول جہان کے رو کی گیرو خپل غیرت ایمان تے ہیرو چی بندہ دے بل بندشی دیر نسلو نکری برباد زور ہم زہر ہم شراب دے دے سڑین زان خطا کری دے غرور مانائی بھی دنگا خوکچائی بھی بنیاد دے ادم وسان رسوکی نبا چاشتے نغلام خپل خیټه سړې سپی کې سړیتوب شي برباد بل په مکر په فریب په دوکا په چلولونو نیم لومبر نیم زمریوي په خپل حسن کې استاد رحم ورک شي ظلم ډېر شي سړیتوب د سړو هیر شي یو سور اور ته نه چاپیر شي هر څوک خپل عذاب کې ګیر شي قانون مړ شي زور تالا شي نر تالا ګیدړ دلیر شي بې غیرته غیرتمند شي سپی ړمبېږي ببرشیر شي زر شي زور د هر چا خان شي خوار غریب په ژوند ستومان شي بد خنزیر د هر چا پلار شي که خنزیر سره مال ډېر شي وزیر غل امیر ډاکو شي ایماندار په سیل لاو شي روغ بمریا به غل کېږي چې ټول غلط نه چاپیر شي روغ بمریا به غل کېږي چې ټول غلط نه چاپیر شي ټول وطن یو تور ځنګل شي یو د بل په غوښو پایې ځناور پې امان غواړي چې انسان په کمه تیر شي علم چل شي مذهب دام شي رنگ حلالو کې حرام شي هر سبا لکه ماښام شي ژوند په تور افت کې ګیر شي دغه وخت کې د خدای رحم او رحمت په جوش کې راشي چرته غلی د چا کور کې یو حسین پکې پیدا شي چې دې خپلک پهلوان شي ورته جوړه کربلا شي مرګ له نوې مانا ورکړي ژوند کې نوې رڼا راشي اخر چرته په سپلي کې بې باران او بقا راشي ناګهان اوچ سهرا ټول سره ګلونه د لالا شي زه ورځه ورځه حسینا په خپل بخت شکر ګزار شه ستا شمر سره نیټه ده سپېلنې د مخ تیار شه که رښتیا ته ته مینې په خندا ورته تیار شه اے د غم سوی ګلابا ورش سملا په قلار شه حسین وی مرحبا دا ارزانه د سودا کاش کې وی می پتنا قد سړی نه په زرها او یو یو ورکولې ما په زر قسمه کربلا دا وی درغلم بابا لا اله الا الله اے باچا د یزیدیانو اے مالک د جهان ستا تقدیر هسی او اور دی زی په مخ دی روان کله اوس وجه بے وجه سپین ګلونه ماشومان کله تاج د سرو په سر کې ګیدړ سترګې شرمخان د یزید په لوی محل کې د شراب و رود روان د رسول بچی دی مړ کړ اوچې شونډې په میدان د یزید په سور پالان کې په ژوندون هورې ایمان د حسین جانان مرګې دی او پالنګ یې ریګستان ظلم ظلم دومره ظلم وړاندې نه کړ په جهان د حسین په زنکدن کې د یو غوټو بو ارمان امتحان دی کو د مینې د حسین سے امتحان ولې زوی د حیدر نو شیر بمر مرد میدان مک و مک با اے اجلا دا سر نه دی د وجلو د ادم شان او سنگار دی تا په اور او لګولو موټه خاوره داسې مسته د زهرا په شان زمینږي سرسترگی داسی اور کی لخکنو دی تختیگی یو مشال حریت دی دخل زرپ زور بلیگی پر دزرپ تار خانوں کی یو سرور دی چی غگیگی حسین اکتر چاپیرا اور شی اور جوندونا اور شوی دی بے حسط اور ماحول کی ہر اسا شرم پی غور پدے ظلم پدے اور کی یو سات جوندون حرام دی دارے درغ لمبر گیا زور او صبر میں تمام دی کربلا زر زرستا وی بچے کے تر قیامتا چھ انسان بزور اورتا پہش شان سر کی خطا غلامین ہر سخری دا چھ تیر شو تیرے گی رب دا سی زمان اللہ جند مرگ پا بیا کی گی پخپل جند کی پہر چابا کربلا یو جوڑی گی چھ سوگ زیل جانان کورتا پلے لارب تیرے گی دا یوستلے غمگین سر دے لگے کو مائے لتانا دا رستے براوے سرگل دے دا حیدر دا گلستانا
سر دی ورک لک نر شیر بچے د شیر ببر نه د خیست سوک سانشتا نه د حسن برابر اے بادشاہ د شهیدانو نر خانه د نرانو ستا مرگ ها غیات تازه کرو چهر کرے هر انسانو ستا د جن او د مرگ طول ما تا اخر کربلا کی سرنگین سرور دی واچو لا اله الا اللہ کی ذکر کلک لزو اسم دش پی جاڑما ستا د خیست او نور کمال بیا پا دنیا غواڑما کوم در تمنت دعا اے حسینہ راشا هر قدم شکر بلا اے حسینہ راشا.